Peshawar News ke yozale bia har kale katun ko nan World Autism Day in manzale kigi او اوتیزم سشه دی د لپاره خه تفصیلی خبرې تر کو د لپاره زموږ بورټن کې مو سره نسرین خټک کوم چې پخوانه ایم پی ای دی هغه مو سره موجود دی هغه سوشیولوژیست هم دی ور سره ممبر کی پی وومن کمیشن هم دی نو هغه به موږ ځان سره په پروګرام کې شاملو السلام علیکم څنګه میډم تاسو ښه بالکل خیمه مهرباني تاسو خې الحمدلله میډم دا وی چې تاسو کاروبار څنګه روان دی د مصروفیتونو ډک ژوند څنګه روان دی الحمدللہ جی اوس خو عادت یو ٹیک شو کا نہ خپل جوان نہ زیاد جی دا غوارو چې چرتا خي ګړي کار کوي شو نو موږ دې پاره یو ډېر زیاته خوشحالي وي نو موږ دغه لړ پاندې روان یو دي ډېر ښه میډم دا وای چې خپل اوټیزم خو څنګه چنن په ټول ټول نړۍ کې د منزل کېږي دا ورځ اوټیزم دې څه شي څنګه بيماري ته موږ یا کوم بيماري دې چې موږ پوه شو زموږ ویورز پوه شي ډیر ژور سوال مې تپوسو کو خو بدقسمتی سره زب دا وایم چې اوټیزم بارے کې پویا چې دا بالکل دسې دا چې بلکې غلط فهمیانې سیاتې دي اوټیزم بارے کې اوټیزم یو دسې شے دی جی چې ډیر لنډ وخت کې یو قسم زخو بوایم یو قیامت ہوتے راشی اگه فیملی کے چھ پتہ او لگی چھ دے بچی تا یا جینے یا الگ یا مشر تا آٹیزم دے آٹیزم بارے کے یو ڈیفینیشن منگ نشور کبے جی آٹیزم یو ذہنی کیفیت دے جی صحیح اور دا ولے دے دا اوسا پورے تاسو بحیران شئی چھ پتہ نہ دا لگے دلے اے دے وجوہات جی دا بیا نورا کمپلیکیشن جوڑی کی ٹھیک شو کا نا جی آیا دا جینیٹک کے دیشی یا نا بالکل کے دیشی جی جینیٹک ہم کے دیشی ڈیر خلق وئی جی انوائرمنٹ پا وجہ شوے دے سٹریس پا وجہ شوے دے خوزب مبالغی سرا کار علما جی تاسو تا یو حتمی آخری وجہ او خیمہ اے دے وجہ او سا پورے مونگ تم نہ دا پتا اور شاید دے ریسرچ نہ بات خود دے دے ان کی پتا ہو لگی خود دے حد پورے چے تاسو اور سے خبریں کہو مونگ تم نہ دا پتا جی دا ہوئے چے آٹیزم علامات بس ہوئے سائن اور سیمٹم چھوئے علامات دسے وی جی اگین دیر خواہ کوئسچن تاسو ہو کو چے معشوم یو نیم کال ماما بابا بہو وئی سنہ سے خبریں خو شروع کی کنا جی ورانے شروع کی خو دا آٹیزم بچے چھ دیکھا نا جی یو خود استاسو از خبرے کونو بالکل آئی ٹو آئی سترگو کے لکا چھ وئی کانٹیکٹ منگ ساتھو کنا بالکل مخامخ دا بچے با دیخوا گوری اخوا گوری خو نیخ پا نیخا بتاسو تا نگوری اے دی خبرے اترے چھ دی آ دا عام بچینا لگ فرق وی جی دی ڈیر زیاد الفاظ چی دی دا الفاظ دڑون نشی کوئے جی اور بیا بے معنی اور بے مقصدہ اے دی وال ایکشنز وی منڈے تڑے وی اللہ دے اغینا ساتی کلا زان خوگئی ہم جی اور اے دی خبرو کے لگ شان دے آچے وہی کنا جی چھے مونگ اس عام خبرے کونو مونگ خبرو کے بالکل صفائی روان کی دا ہو دی خبروں کے کلا نہ کلا صفائی امنوی الفاظ دسے مکس ہونتے کے بھی جی اور دی بیا تنگیگی پر دی خبریں چھے مونگ چھے پر دی خبریں نہ پوئے گو دی او بغواڑی یا ہر سچے دی کنا جی بیا دی تنگیگی دی نروس کے گی دی کیفیت کے دسے تبدیلی ہونتے کے راشی چھے آخر مونگ نہ دی ولے پا مونگ خبریں نہ پوئے گو نورم شتا جی خو دا بنیادی خبریں دی صحیح آیا آٹیزم چھے دی نو دا صرف معشومانوں کی وی کنا دا مشرانوں کی ہم دا بیماری کے دیشی نہ جی خالی بچوں کے نہیں مشرانوں کے ہم شتا خو اغی ڈیٹیکٹ کول پا اغی باندے پوئے دل گوری اس پلو کے ناس یوز خوب صافا خبر قوم جی دا آٹیزم چھ پتہ او لگی نو خلق وئی چھ پدے باندے سسایا دا خودے مکا ذہنی ریٹارڈیشن دے
یا دسې خبرې دي دسې نه ده جی آٹزم چې پتہ ولګي نو دې باقاعدہ علاج خو نشته تاسو داروګانې نشئ ورکوی لکه نورا ټوخي زکام دې پاره خو یې دې تھیرپیز شته او زه دا بم نشم ویلی چې دې تھیرپیز په وجه فوراً ماشوم دو کالو کې یو کالو کال کې ټیکې دے شي خو د هغه بیهیویئر کې هغه ژوند کې هغې معاشرتی ناسته پاسته کې کافی فرق راتلی شي صحیح آیا د دې علاج په مکمله توګه باندې ممکن دی مکمل خو به زه نشم ویلی جی خو چې سانه زر تاسو دې تھیرپی شروع کوي که نه چې ګوره آٹزم یو بلاک کې تاسو نشئ ساتی دې مختلف شکلونه وي آٹزم باندې نو په هغې لکه چې بیهیویئر هغې کې خلا وي نو تاسو به بیهیویئرل تھیرپی ته ځئ چې سپیچ کې وي د وینا کې وي نو سپیچ تھیرپی نو دا یو ایکسپرٹ پوهېدی شي چې دې ماشوم ته یا د مشر ته کوم یو تھیرپی پکار ده جی بیا لږ ډېر ژوند کې فرق راشي ډېر فرق راشي خو زر داسې به نه وایم جی چې مکمل به راځي ولې چې ډېره لیټ تھیرپی شروع کیږي ته تھیرپی خبر تاسو وکړل آیا صرف تھیرپی دی بیماریان دی ماشومان چې کوم دی بیماری سره مواجه دی دی د پر صرف تھیرپی وی یا نه ټریټمنټ هم وی یا دواړه وی او که دواړه وی نو بیا څنګه وی ګوره یو خو بنیادی دا ده چې څومره زر تاسو ته پته ولګي که نه چې د ماشوم کې آٹزم اثرات شته نو تاسو به تھیرپی شروع کوي صحیح بله دا د تړلي شیونه دي جی مور پلار باندې خو هم قیامت تیریږي که نه جی چې هغې نه پوهېږي چې دا بچه داسې کیفیت کې ولې راغلی دی بھئی مونږ مشر زوی یا مونږ کشرا لور خو بالکل فرق ده نه نو مور پلار د پاره پویم پکار ده سوسائټی کې پویا پکار ده اور بیا سکولونو کې دې بچو وال اکسیپټنس چې نه وي فرض وکړي چې نه وي نو سکولونو کې هم اسپیشل نالج اویرنس پکار دی چې دا بچی هم د معاشرې یو حصہ ده دی تاسو بالکل معاشرې نه بیلتون خبره نشئ کوی نو پورا سوسائٹی کې دا خو ما سوشل خبرې وکړې دي حکومت په حوالے سره ڈیٹا پکار ده بالکل زه به وایم چې دومره خاص ڈیٹا نشته چې معاشرے کے سمرا فیصد بچی دا آٹزم شکار دی سمرا سینٹرے دی اور گوری سینٹر خوب کولاو شی خو کوالیفائیڈ خلق چے دی کنا جی کوالیفائیڈ خلق آغا سوک دی دا ار سوک نشی کوئے جی دے انڈرسٹینڈنگ دے تھیرپی ار سوک نشی کوئے بلکل کتر خو زمونگ خبر با پدے موضوع جاری وی خو اخل وڑا شاندہ با مونگ سرو سے پشاور نیوز سے زلبیا ہر کلے کتن کو پا آٹزم مونگا خبر تری روان ہو میڈم دا ہوئے چھے ٹول دنیا کے سمرا خلق دا آٹزم نا متاثر شو دی او بیا بالخصوص پاکستان کے سمرا دا دی تعداد دی بیا چھے مونگا خیبر پختونخوا ترا شو نو دے کے بس سمرا تعداد دی لکہ ما شروع کے ہوئے جی دا ڈیٹا ڈیرہ سختہ کمی دا جی اور اغی بنیادی وجہ دا دا چھے آٹزم شناخت چھے نہیں پتہ نہیں چھے دا بچی تا آٹزم دے نو تاسو بس سرنگے ڈیٹا کلیکٹ کوئی جی ٹھیک شو کنا جی خو اے دے تعداد کے ڈیر زبردست انکریز را کرے دے جی
یعنی 10,000 کې څوک وایي چې ار 2-3 زرا بچی دی خو په ډیټا باندې ډیپینډ کیږي کنه جی دا څه مستند خبرې نه دی چې 2-3 زرا خو زمونږ خو دا وایو چې ډیټا کلیکشن ریسرچ پکار دی دا آٹیزم یو قیامت ہوتے دے جی چې پچا تیرے گی اگئی تا پتہ ہی جی صحیح پمنگا تیر شوی دی جی ذاتی طور باندھے اما لور دا جی ڈاکٹر ماہین اگے مشرا لور دا جویریا آج یو نیم دو کالو وا نو امریکا کے وا نو اگئی خو بیا پا خبر اورا سے گی اگے لگ الفاظ کامو نو اگئی ورتا ویل چې دا تھیراپی پکار دا سپیچ تھیراپی پکار دا خو اگے خپل وڑی خویندو نا ڈیرا فرق وا جی ماہین فیصلہ دا وکڑا چې آپ خپل شیز ڈاکٹر دی اگے ویل چې ارس پا یو سائٹ کے جویریا دے پارا زما آ اردو کے وئی کنا جی تن من دھن کی بازی لگا دی ماشاء اللہ جی آ امریکا تا لاڑا آٹیزم یو ایس اے بورڈ نا کوالیفائی کرا آما اویل چی شی از اے ڈاکٹر پخپلام پروفیشنلی خو اوس چی آ یو کے نا دغے سبجیکٹ کے کوئنز یونیورسٹی نا ماسٹر سر طرح سے تو نو دیر سے جی ماشاء اللہ کے پی کے اگے سینٹر ہم کلاو کو اور چونکہ پما ذاتی دا قیامت تیر شوے ما خپل کور اگے سینٹر تا ورکو سٹیٹ آف دا آرٹ فیسلٹیز دی جی تھیراپسٹ راغلی دی ہائیلی ٹرین تھیراپسٹ دی جی اور آ بچی چلتا راضی دغی مور پلار سترگو کے چتا سو اوخ کے اوکو رے کلا راشی وزٹ گئی نو جوان دیو ڈیرا لویا خوشحالی بھی خدا یو منٹ کے نہ کی جی بالکل دا چا کے زیات علامات بھی چا کے کم بھی خو بنیادی طور باندھے چے یو زل پتہ او لگی کنا جی چے دے لڑکے اد آٹیزم معصوم والا کا میں دے ان پا غے باندھے بیا ٹریٹمنٹ وغیرہ آغاز کی صحیح ماشاء اللہ ستاسو خو دا او چتا سو دا غیچ علاج هم سر تو مرا سوی او خیال مو امریکا پورے لاڑے دا وے چ پاکستان کے اغه د پاراٹزم د پارا دا سس خاص کر کر کار کردگی شوی دے د حکومت لخوا آیا اسپیشلی س یونٹ اخ اخو دے شوی دے چ خلق خپل ماشومان ٹریٹمنٹ یا تھراپی د پارا دراشی گڈ کوسچن جی حکومت پستا باندے سنا س اویرنیس اوس راغلے دے ہو مونگ دا غواڑو چے کم یو کوالیفائیڈ خلق وی تھیراپسٹ وی دا اغی سکل آٹیزم حوالے سارا چے اپگریڈ شی چے اغی والا کوالیفیکیشن زیاد شی پریکٹیکل کوالیفیکیشن زیاد شی دی اور دا دا آٹیزم جول چے دے ڈاکٹر ماہین وال دلتا فری آف کاسٹ اگئی تا آو جی چے سوک واڑی کانا چے اگئی دے فیلڈ کے راشی نو منکھو خوشا لے گو چے سمرا زیاد پتا او لگی دے اور دویما خبر دا دا چے حکومت پا ستا باندے ام پذیرائی پکار دا بالکل ریسرچ پکار دے لکتا سو سوالو کو چے سمرا تعداد کے دی دا لوئے لوئے ملکونوں کے نہ دا پتا ہو مونگ حکومت تا پکار دے ریسرچ او کی بالکل رجسٹریشن پکار دے چاہے اوشی بالکل ٹک تا جی بالکل ٹک تا رجسٹریشن چی یو ڈیٹا راشی دی اور اگے نہ بیا مونگ مخ پبنا دے بتلے شو کنا چی ڈیٹا نہیں پتا اس کو پرائیویٹ خلق کو باندے کیا مد چی راشی نو اگے بیا ریلیف خواڑی ہو حکومتی سطح باندھے ہم پکار دے چد سے ہائیلی کوالیفائیڈ خلق راشی اور چی کوالیفائیڈ نام وی نو اگئی تا دا ٹریننگ ذریعے پکار دی جی صحیح کنی دسے بن کے گی جی آٹیزم یو دسے فیلڈ دے چے ارسو کے نشی انڈرسٹینڈ exactly. دا خو سنگا چند لکا تا سو یو ایجوکیٹڈ فیملی سر تعلق لارے او پوئی زر تا سو دا تشخیص ہو مکلل چے آٹیزم
بچی کې موجود وو نو دا غي علاج مولجه د پاره تاسو هلې ځلې سٹارټ کړل دا سه هم لبد مرغه فیملیز دي چې هغه کې د کم شعوري په وجه اویرنس ورکه نشته ایجوکیټډ ندی نو هغه دې ته اکثر موږ دا ګورو چې ساده دی یا بل القاب ورته ورکول کیږي هغه کسان به څنګه خپل ماشومان سره مدد وکړي او هغه ته سہولیات فراهم کړي ګوري ټولو ناول خو دې هغه بچی ته دا دې نه وایي چې بے ادبی معاف جی مینٹلی ریٹارڈڈ دے نہ وی دا دے نہ وی ورتا کنا جی یا مینٹلی ریٹارڈڈ نہ دے آ یو ذہنی کیفیت دے چے پاغے باندے کار کوے شی چے تا سو خپل معشوم تا مینٹلی ریٹارڈڈ ہوئی نو بیا تا سو خو پخپلا پوئی نہیں نو مخ کے بس کوئی اور چے سوک پوئی شی دی ٹولو نا لویا خبر دادا چی بچی سرا ڈیر حوصلے اور مینا محبت سرا بکارا لئی وال ٹکا وال غصے دا نشی کے دے جی نمبر ٹو اس ہو پدے میڈیا کے دمرا اویرنس راغے عام دے اور فزیکلی دسے سینٹر گو رہی چی سوک پوئی دی جی ار سوک ندی پوئے پدے فیلڈ باندے جی بالکل بالکل ٹیک شو کنا ز سوشیولوجسٹ ما ما ماسٹرز دی جی خو ز خو ایکسپرٹ نے ما جی ما خو تاسو ته ویل چې ما خو آن ہینڈز ٹریننگ دی خپل سینٹر کے واپس ته اور پا ما خو زیاتی ذاتی قیامت تیر شوے وہ جی نو زما انٹرسٹ ہو ہسے اسے ہم وہ خو مور پلار تا دا پکار دی چھے وقت نہ سایا کئی جی صحیح بچی دے یو کمرے کے نہ بند دی چھے ملمان راغل دے یو کمرے کے بند کئی دا پا بچی باندے ظلم دے جی صحیح آپ سوسائٹی کے انوالف کوئی بالکل بالکل ایز اے سوشیولوجسٹ سو دا سے سکار کردگی کرے دے خلق اویرنس دا پارا گا پوہول دا پارا چھے خلقوں کے شعور بیدار شی گوری ماں خو زیاد ہیلپ سینٹر کے قوما اویرنیس وال پیمفلٹس جی خالی انگلش کے نا بالکل اردو کے اور اما فرینڈس دی چھے ماں ہیلپ کئی چھے پختو کے ٹرانسلیٹ کی جی ٹھیک شو جی بیا دلتا دیرا پتے زی باندے تاست بزو ہے مجید آسٹریلین اور بین الاقوامی بورڈ سرا لنک دے کنا نو ورکشاپ کے گی سیمینار کے گی نو اغے وال پبلسٹی چے اوشی کنا نو بیا مور پلار یا سوک فیملی ممبرز بھی اغی راشی اور اگوری آ سیمینارز اور ورکشاپ اور ایٹ رینڈم چې چرتا زمونږ وال گروپ وی گیدرنگ وی نو مونږ دا ضرور وایو چې بچو باندې ظلم مکوي جی ډیر ښه صحیح ده دا وې میډم چې بعض نه داسې بیماریاں وی لکه سوشل ڈیفیسٹ شو سلیکٹیو میوٹیزم شو نو هغه بل بیماری ده هغه به مونږ د اوټیزم نه فرق څنګه کولای شو هغه علامات ډیر فرق وی جی لکه ما تاسو د ویل چې آئی کانٹیکٹ صحیح نہیں لگے بالکل ٹھیک تھا جی یو نیم کال پورے الفاظ گورے بچے خود دمرا خبر شروع کی چے مونگ پخپلا ویو چے غگونا دے رہا تھا او خوڑا کنا خود دا بچی چے دی جی دا پا خبر و اترو کے دیر روز تو پاتے شی دا نہ دا چھے خوراک مراک نہ کئی آ کئی خو وئی بس سرنگے جی چھے مونتا دا تکلیف دے جی چھے دے دیر تکلیف کے راشی نو کم تعداد دے خو دے ضرور چھے زانم خو گویشی جی خوین دے رونام خو گویشی شے اچتا ویشی غرصہ ویشی جی نو دا علامات دی کنا جی بالکل دا تاسو وال چھے تاسو کیفیت ذکر روکو اغینا فرق دی فرق لری صحیح فرق دی جی اور دی جی خلقوں کے ڈیر نہ مکس کی گی سوشلی چھ دی اگر دوم رجی آتا ہے انٹریکٹ نہ کبھی اور بالکل نہ کبھی جی اور یو پلا دا جی چھ ڈیر شور بھی کانا لگا ڈیر میوزک بھی شور بھی اغینا لگ دی شاہ تکی گی جی سائٹ تکی جی
انټي سوشل وي او جی او صحیح نو ا تاسو ته پخپلا پتا د تاسو هم دی فیل کې یي چې ا انکریجمنٹ پکار دی رو رو سوسائٹی کے انٹروڈیوس کول اور دا خود دے کے سکولوں نہ ڈیر لوئے رول پلے کوئے شی بالکل وہ اگی کسورم نہ دے جی اگی تا اویئرنیس پکار دے ٹریننگ پکار دے